تعطوك جي برودوش وطلو تون خلي الله موين كان طول لكل والا خلق هي كان ناسي غور شاتا چ مالک ایګور نه چې په پردوش او تل باندې لوی کې دا ماشومان نو سبا کې په زیاد کی په پیګه کا او دا پردیش او تل هم ته سو وی چې نورې کمی کاتی کیږي الله دې فامان کې اوسه نو دا حضرت احمد علی لاهوری کشف القبور مشهور راغلی حضرت مولانا عبید الله نور صاحب دا د تسویو هغه نقل کړی دی یو غل مونږ دا مریدان چې چا دا پیران چې کله چا دا دامونه کینو دا مریدان زړه راشي نہ مسواک تیو نشی دا پٹکی تیو نشی شاگردان ناشی وہ حضرت احمد علی لاہوری سے چارادان کو یو مرید یو شاگرد ورا یہ پٹکی تیو نیو اسے دا برکت تا پارے پسر کی خود اسے جس سن دا برکت تا پارے پسر کی خود گلو شو چی چی غیو لو را پری وات بے خوش شو وہ حضرت صاحب رامن مکر چھ جوڑ زمانہ پٹکی دی پسری خری ویو سڑی خو پٹکی پسری خود لو چ سڑی جوڑ شو تے وی ولی وی چې څنګه مینه حضرت سے پټکی په سر کې خود خواته د میانی قبرستان د میانی د لاهور مشهور قبرستان وی دا غي بډی را تختار شو چې څوک په عذاب کې او څوک په تنعیم کې د نو تنعیم خو خره خو شې د ملکی سره د لوی کوته کې او چاله دې سن نروړي نو وای ته به سره چغي وخی او کنه به وخی وخی وکړه نو چې د عذاب مې ولید نو ما چې غزه کواله د بزرګانو کله نا کله دا برکات راغلی نو حضرت عیسی علیه السلام دا سروانو په یو قبر باندې کشف القبور کیږي نو یو مړی ولید الله تعالی ول عذاب ورکاو نو د مړی نه عذاب پس باندې لري کیږي دعا به وته کی حدیث کی راځي دا ما قبل چې می حدیث وي چې مړی له الله عذاب ورکاو نو الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو شنه لختر قجور را واغستا هغه دوه ځای کړ په یو قبر کې خدا په بل قبر کې خدا د دې قبر د دې د دې شنه لخت د برکت او د دې شنه لخت د ثنا او د ذکر د وجنه ما الله تعالی د تخفیف القبر کوي نو چې په چا باندې پیښ وي چې مړی لا ما زه یو ځل تلو ما کې دي چې تاسو هم تلو په دې راځو کې خبره غړه شو ویل یو سړی دی په قبر کې پیزاب کیږي تاسو خو چرته نه وې تلې څوک تلې وې نه وې تلې په هغه زمانه کې وی الا یو سړی بجلی نیولې دی په قبر کې عذاب دی یاره ورو ورځ چې ورلم دا مدرسې نه دا اوتمانزو دا مدرسه نه ده د دې نه دې طرف ته کوچیانو دې سره لاندې قبرو چې زه څنګه ورلم یو دنیا ولاړه زه چې قبر سره کېناستم یو غرض به شو دا نه غرض به شو که نه دې قبر کې چې دا خاوره مې داسې وړقېده قسم په الله باندې قسم مې راته یو غرض به شو چې څنګه به غرض شو دا نه قبر خاوره به داسې وړقېده زما دا غوني زیګ زیګ شو مې داسې جنجال دی خلکو راته وي دا له اوس کم شو دا څه شو کم شو یعنی لار شه تاسو دا کوچان چې ډیره دي داسې کنده غونته کې تاسو کې ویل ک الله ست کاله مخ کې په دې کې قبر کې عذاب ورکړل کې ده تاسو اوریدلې دي کني دي نو خلک ودا طرفه شي چې ما په دې خپل وګورو باندې د قبر د مړي غدرزار په خپل باندې محسوس کو همولیان قاریان حافظان را لونه دعا غانې او تلاوتونه کړو دغه عذاب الله تعالی لرک روایت کې راځي مور پلار ته چې کلا لا اله الا الله او بخ نو دیشنا الله تعالی عذاب لکه یو روایت ته حدیث کې ضعف راغلی دی بلکې زما په خیال وضع ده خو روایت ته چې دعا او یا زره کرته لا اله الا الله او په مور پلار ته نو الله تعالی به ول جنت ورکی دی مړی له الله جنت ورکی مور پلار نه نفس مړی ته وبخ جنید بغدادي رحم الله یو ځل ناستو او یو ولک متعلق خلکو یی د عذاب قبر د تکشف القبور کیږي وی خند تکشف القبور کیږي وی یو سړی و سره خوا ته ناست هغه ورته ویل زما د مور متعلق لږ تپوس وکړه زما د مور متعلق لږ ته سترګې پټې کړه څه چلې وایي چې سترګې پټې کړې وایي چې رستا مور له خوا الله عذاب شروع کړی دی وایي چې څنګه دا خبره وکړه چې مور له دې الله عذاب شروع کړی دی جنید بغدادي وایي ما په دې اړه کې او یا زره کرته لا اله الا الله ویلو هم ته په دې اړه کې وروبخو ده ته مې ویلې نه دي چې ما وربخلې دی وی بیا وته مو وی چې تلګ سو بیا کا شپو کا چې الله تعالی څه چل کړي و چې سترګې پټ کړې بیا نه پیګم چې الله تعالی څنګه عذاب د دینه لرکو خو الله ته عذاب لرکړې دي وی ما ته دوه خبرې ظاهرې شو یو خدای رچې نه مقوله صحیح ده او بل ادا ده چې د ال کشف صحیح راغلی د دین اخو یو ناشنا خبره تکو حضرت گنگوہی رحم اللہ تذکرۃ الرشید کے نقل کړی دی حضرت گنگوہی رحم اللہ دا زمونږ د کابرینه دی باندې اورل وی شخصیت وی مزیدار خیسته کیو د اوخو د او د خوګو او بو کوي راغلی او د خوري جامونو په هغه جام کې ولې چې اوبه راوړي خو چې څنګه اوبه راوړي نو اوبه ترخې چې څنګه خپلې ته کې اوبه ترخې
بیا غوب توی کلی بیا ولاروری کوی خوب راغلی و خواهد جام که بیشی واش ولی غوب بترخیش شوی بیا غوب بترخیش بیا چه بل جام که بیشی واش ولی نوبه با خواجی و چه دغدغه جام که بیشی واش ولی نوبه بترخیش شوی نوی مالانا گنگویی شه وی شر دا جام دا داسی قبر دا خوری نجور راغلی دی چه غل الله تعالی عذاب ورکی علی شب دعا که نو تلاوتونی اکو دعاگانی اکلی دا دعاگانو نپس چی دی مولی تی او بخوا نو روایات تی یعنی قصص تی یعنی تذکرت رشید دی گلی دی چی کلی او بخوا بیا پکی او بوا چولی نو بیا پکی او بخوا گی راغلی وی پتا ولگی دا چی دا بار خلق دا دعاگانو پا مولی با نکل ناکل اثر کیگی دروش شریف کدی وی ورو بخوا تلاوت کدی وی نو ورو بخوا اصر لا اله الا اللہ وی اصر الحمد قل هو وی دا طول چی ور بخی اصر چی دی دعا اکلا حدیث کرا دی چی دعا دا اموات رفارا صدقہ دی اکلا امی سعد یا صحابی یا آغا وفات شد بخاری حدیث دی روایات کرا دی ابو سعد آئی دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم توی یرا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امی سعد وفات شوی دا زمان خیالو چی دی بسر صدقی کینا بسی خان استاد دے بسل صدقی امر کرے دے بسل صدقی وصیت کرے خود صدقی وصیت نہ نکڑے ستی صدقو کم یا صدقت یو کا خیر خیرات پس یو کا و یسو کم باغ علاقو کی دو بو ضرورتو خا اردے کی بگوری اقل دیر خشی دی گوری نما پا خمرو پیگے مولای دیر خشی دی خو اقل و سنداغینم خشی دی سمیوی تانسو بین چی ولی فارسیوان وی یک من علم را ده من اقل یو من علم لرا لس من اقل پکار دیدان ولی اس کو چرتا دیکھلی کی سوکوی چی یا اللہ پاکا زبا بہترین صدقہ کوم او یو ملا لولی غیو یو ملا و توی چی تبا در طولینا آلا صدقہ سکے یا او با کوئی بکنے نستاسو خوچی زمین دو پوٹا کی کوئی کنے نو چی کور لا بنیادم کنے نستاسو برو خیجی نو حر زکی یو شان صدقہ نوی گواری پا دے علاقوں کے لئے کوئی صدقہ دا اعلیٰ صدقہ ندر دما پر یہ خبر رکھے گئے پا دے علاقہ کے در یہ دو سندرو پا مسکے کم جے کہ بیلچا وقی اوبروزی اگل تے دے کوئی صدقہ افضل ندر دلتا چالا روڑے ورکا دلتا چالا روڑو بوجے ورکا دلتا چرت جمعات کی سموٹو لگوا آو چے کم جے کہ بیلپرس شارا شا مومن دی جن سیتا لارشا ال تکیو کنا یا یکا غن تلارشا یا دویزو تلارشا دویزو تلارشا دویزو یار اور اور چې کوشما سره چې د ویجی په کرا سره ناشتي جګړو کې چې څنګه کوشما د نه فیضو ته تلم د ویدو ته خدابل ورو فیضو ته تلم یو دوه کاله مخکې چې څنګه کوشم پړه می خړه رااله پړه می خړه ذکر رااله چې وبو یو خو پکې د شین بوټي درک نو ما وې دا لا څنګه علاقه راغلې د شین بوټي کې پکې نو راغلې یو پکې د وبو درک نو راغلې نو اغل تک کوئی کنے نو یاد ا رسول نے بہتر شیر اغل دے نو دعا گان او سر کلا نا کلا اللہ تعالی مڑو تا خیر رسے نو حضرت عیسی علیہ السلام پر میت باندے عذاب و عیسی علیہ السلام دعا کر یا اللہ پاک عذاب تلر کے دا پیغمبران دعا دا قبلی کی خو فورن ضروری نہ دا رما پ مسئلے کو پیگے پیشے کنے پیگے نہ ساتھ مولیاں قلا کو قلا دا انبیاء دعا قبلی کی بصیر خان مولے سے خو فورن ضروری نہ دا یہ دیشی چ کال پس قبولش یہ دیشی چھو دول اس کالا پس قبولی شو خو اللہ قبلی و عیسیٰ علیہ السلام لگ انتظارو کا عذاب اچھتا شو لانا دا سے بیا چھو واپس رات لو نو دا غمڑینا اللہ تعالی عذاب لر کرے ہو عیسیٰ علیہ السلام میں یا اللہ پاک نو چھو ما دعا کو لن عذاب دیتے لر نکو اوس چھو لانا من عذاب دیتے لر کس چلو و یا عیسیٰ علیہ السلام دری میت او دری مڑی یو ماشون ری پکور کے نا پاتے شو اوغا تم وقت تعلیم تا ورسید سلور و سلوری مکانو تا ورسید مور روجت کو ملا سیفتے کینا او دا حق زمانی مناسب کتاب اللہ کا توراتو کی انجیلو کو زبورو دا غی شورو یو آچولا او دا غی پا شورو کم بسم اللہ دنو چی بسم اللہ شورو کلا ما لڑی رضیات حیاء رالا چی دی ماشوم زمان پا خلوب دی ماشوم پا خپل خلوب آنے زمانو ملی او دی پلار لعذاب برکوم نمات مناسب کارا نشوا دا دی ماشوم دا تلاوت تا وجنہ میں دی پلار لعذاب لرکلی دی گوریات سا ستاسو دی ماشومانو دا تلاوتونو دا وجنہ با تاسو بمڑی یا مونگ بمڑی یا زمانا بدا سراشی دا ماشومان بسی رب پاچ فمون بخور دلیو فا انشاءاللہ دا شاگردان کچرتا
خبري دغه کوم خبرکه شې ما غوري ها زکه لا دغه خبر وکم دوی رانه خپشي ان شاء الله که دا شاګردان سم شاګردان نو دوا خبره ته کوي کنه ان شاء الله الله کوم مفتي صاحب دوا بکیو کنه که الله کا دل جان استاد ته بکیله که بشیر خان خو ته شاګرد دی پا زړه زمانه کې تر ته شاګرد پاتې شې کا څه کتاب دی ویلې و ته نر جو یاد ا هو ته مولا جامي نو وګوره بس خان استاد لاس خو ولا پس وچ ته دار شنه الله خليفه العظم سیم راغلی وی پیرانی پیر سیم راغلی وی دا بم لا شو چی تاسو بم په خپل استادانو پس لاس وچ ته وکړه دا ولی زکه چې په خپل استادانو پس لاس وچ ته دا د دوی حق راغلی دی نو مونږ چې لا خواره کو دی بچو سره چې تاسو کوم خواره کوي دا چې په دې غیک کې پروت زوی دی کنه نو وګوره دا ان شاء الله استادانیت چې دا الله غټی دا بني کیږي انسان دې جمدې نه پاتې کیږي کوسي او کوتیو دا وسه زمانہ پس د دنیا نه زو خودی بلا سوچتی چې الله زمونږ مور او پلار وبخي نو تاسو څه خیال لې چې دا دعا کوي چې زمونږ مور او پلار وبخي نو دا بلو پر کی کو دا بني کوي دا نه کان بچی کا دا خو بني کان بچی تو اگانې کوي دا خو هغه بچی تو اگانې نه کوي چې هغه موز نه کوي دا خو هغه بچی تو اگانې نه کوي چې کوم لو پران ګرځي دا هغه بچی دا هغه نه کی چې دا خدای او رسول میش میش قومینا او دا قانون د حدود او شریعت خیال نه ساتي چې دا قانون د حدود او شریعت خیال ساتي نو دا بچی به ان شاء الله تاسو ته دعا نو مونږ هم باندې ترلې شروع کړې دي د دې لپاره هم شروع کړې چې دا شي کسان لا پسې لا پاتې کی چې مونږ پسې رسته دعاګانی وکي او تاسو هم کوشش وکړئ غواړي خپکهږي هم ښه کوشش وکړئ ډیر کوشش وکړئ اول غواړي اول غواړي په خپل عمل خلاصي دل دي خو عمل مزیدار خيسته وکړي چې خبر کې دي الله تعالی او چې سترګو لري کولاويږي چې له تشامي او بخرای پروتي غواړي ان شاء الله بهږي او کنه صاحبزادا چې سره ته پراتي شامي شامي او بخرای پر تعالی پراتي چې الله بخلې غواړي ها چې الله نه بخلې نو شامي او بخرای هغه کس له الله نه ورکي چې شامي او بخرای ته تپروتي او مزیداری خوري د سره ناشته وي او مزیدار غلمان دی خدمت کوي او د الله کتاب د تپروت او تلاوت کې او چې دو پانې تلاوت کې نو وخت پډیر زر تیر شي او قیامت ته قائم شي او سیده به ان شاء الله جنت ته دي او کنا عمل دی خراب او الله نه پامان کې وساته بچی دی نه کمل نو الله نه پامان کې وساته زنانه دی نه کمل نه وی الله نه پامان کې وساته بخپل دی د خپل اخرت غم نو کړه الله دې سره د ما په امان کې وساته بچو د پسې بیا دعا غانې نه کولی د مولا قاری د حافظ د جمعه سره د تعلق نو نو زمان مولانا عبد الله حافظ صاحب الفاظ ډیر خوختي وی پر قبر مې مشکل هوګي د الفاظ زورور الفاظ دی مونږ دا نه چې قبر کې بازار دی الله دې په امان کې وساته مونږ دې الله د قبر د عذاب نه په امان کې وساته لیکن پھر قبر میں مشکلات ہوں گی خبر کے بس اسی مشکلات اللہ نے نہ مشکلات نہ سنا اللہ مولا پامال کے ساتھ دابا پخپل عمل سرے اور دریما بس یو نقطہ یا ازان کرا والے کار بجوڑی مولیاں تے پھپکے گے امان ما منگم بازی اوقات کل نہ کل دا اللہ درزا رفا پر کار نہ کو کوشش کو چے دا اللہ درزا رفا پر بشیر خان زکو یہ رچ کے نے او پاسے کرنا سی کو لاڑیے دنن نن یتو کے خا دنن نن یتو دنن نن یا تو که کناس کیه کو ولاری کو موس کرے کو دس کرے اسی خبر کوم کو جنگل چا سر کرے نو اللہ پر زار پارے کرے ولی جنگل پر کاپے سر کو کر تا سو خاندل د یوم المس کی جگل د تھنی یادو ما کاپے سر با جگل کو کو نہ کو کو جہاد با کو کنا نو کار س کرے تا سو ک جنگل چا سر ولی نہ کہ خود دل نہ در زار تو دا ما دا اسی یو اپتا خو تا سو زدا کی دا دنن د سر ور دا بلی توار پوری تاسو دا کوشش وکړي نن دې توار واز د بلی توار پوری کوشش وکړي چې هر عمل بد الله ده زبم کوشش وکړه زه دانه چې قطب صاحب راغلم یا دانه چې قطب المطار راغلم زبم کوشش وکم او تاسو هم کوشش وکړي چې در روان اتوار پوری با خپل ټول عمل صرف د الله درزا لپاره کو ان شاء الله کوشش کوي یرا زت ادا پختنو خبر په دې ګیره داسې لاس راکاږي په زره ته په دې ګیره لاس راکاږم زه تاسو یو وخت دا کوشش وکړئ چې ټول عملونه د الله درزا پر کو کتا په یو وخت کې تغییر او تبديل محسوس نه کونه راشه تنګیل او ماته بیا ګیلا وکا چې مولا اسې دې ډوزې شتلې و دروغ دی ویلی او دا ما کار سم نه شو دا ما په دې خبره پېښ وي یو وخت کې به په تغییر او تبديل پېښ یو وخت هم د تړي ورو قسم دی په الله قسم مې راته وکړ
24 گھنٹوں کی وہ تغییر و تبدیل وانے پیشے چہ ہر عمل ناستا پاستا ولاڑا درز و بل دا صرف دا اللہ درزا دیو کو او تو 24 گھنٹوں کی وہ تغییر و تبدیل پینا شنو مالا راشا ماتا گلو کا چہ ما یو اب تھا عمل کرے دا اللہ درزا دا پارو پا اس نیم پیش ہوئے اللہ وری کار انشاءاللہ برابر کی اللہ مکارو نمبر آبر کا دا تکلیف و مصیبت ننے اللہ تعالیٰ پا مان کے ساتھا دا بچوں پارا یا وحاب یا وحاب یا وحاب یا وحاب وائے زمانت اجازت تے او داغی سر پا دیڑا بانے اللہ اللہ کوئے پا طریقین قشمندیا کی زمانت اجازت تے ٹھولو تا پا دیڑا اللہ پا دی زمانی وائے چھے اللہ پاک دل تخلق پیدا کردے جو پیدا کردے او ذکر کی چھے اللہ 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 سل کرتا چھے سل کرتا نی پنزوس کرتا دروش شریف وائے سل کرتا چھے سل کرتا نی پنزوس کرتا استغفار وائے دری وجی پی کوئے خواہ استغفار درود شریف او پدید بانی اللہ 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 وصل اللہ علی خیر حد